روغلو وسبغه ما ایسا میرا میں خپیدی ورکڑا دا خپیدا اچھا دا سکے جنا تانگی ہے سب رکا چھوڑ دبل ورونه چاہیے تخسر میں چاہتا ویلی آدھی چاہتا میں ویلی آجاتا ورا چاہوئی ہے نا ہے با تو خیال دا حکیمیه ولا کسڑا پسے اخلی ہے ایسا ورشم ہے ورشم خودی کنا او په مخ اړې دې کا چلو سره ته وځه ته په کوسار سره وکړلو استاد جی بس خیر ورسېدل ان شاء الله الحمدلله ورته شوندا